بیگانه بل بیگا چیرته تللی وي؟ بیگانه بل بیگا په چیچه وطنۍ کې وم بیا د شپې بل بیگا رالم 11 بجو پورې انټرنیشنل ډیجیټل جلسه مې وکړه بیا د شپې را روان شو موټر وې بند شو پرې جی ټي روډ باندې نو د سحر څخه ته راورسېدم د ختم بخاري پروګرام و 11 بجو پورې مې هغه وکړ بیا تفهیم القرآن ته لاړم د ختم بخاري پروګرام و 2 بجې مې هغه وکړ بیا دلته رالم مازدیګر د ځوانانو ریلي وه د ماښامه پورې مې هغه وکړه بیا د ماښام نه پس چکدرې هوټل هم بند دی بیا قسمت و چې په دې ګل آباد نه رادې خوا یو ورکوټې غوندې هوټل ته د چترال ګاډي ولاړو نو هلته چې ورکوشو نو چې هغه